curte de lui, m-a lucrat la bușcul. Ale, ale, papul! Papul, ale, papul! څلور زره روپۍ راکه، ما ته باندې ملګري ولاړ دي، ځي د بنډې ته څه پروګرام دی بېګار ده. څلور زره خو نه دي، دا دوه زره افغانۍ والا، دا زما کریډیټ کارت دی، دا والا اے ٹی ایم نے بے زان تر وباس چې نور دې کاش عمران خان تکینا کین ګور عمران خان د مشر رور مثال لګه د پلار وی او زستا مشر رور زید پلار حق ادا کوم الله دې هغه وبخي هغه چکری مونږ هم په ځواني کې وهالي دي وهالي په کار دي خو په میش کې او زل یا په اونۍ کې او زل هر وخت خوند نه کوي پرېږده لاله چې پیسې هم درنه وغوښتې اوس دا خبرې کوې ځواني هم در پرېږده چې خوند ترې واخلو ګورې عمرانه د پیسو خبره نه ده ما یې ول کې ځکه تا ته خبره ونه کړه خپل کریډیټ کارډ مې هم درکړ او پیسې مې هم درکړې زما پیسې ستا پیسې یو خبره ده خو خبره داسې ده چې دا په کومو ملګرو ته نازېږي که نه همدغه ملګري بیا سبا تا ځان ته پرېږدي یو ساته خو نرې ساته زما داسې ملګري نه دي لالا زما داسې ملګري دي زما د یو ملګري پلار پارلمان کې دی وکیل دی د یو ملګري مې دلته غټ هوټل دی المدینه هوټل هغه زما د ملګري دی او بل ملګري مې په کابل کې غټه پلازه ده او ستا به دا ملګری څه په کار راشي چې ټوله ورځ سایکل باندې پاپړ او پولۍ بار کړي والی پاپړ والی والی پولۍ والی نن سبا غریبو سره څوک انډیوالی نه کوي تا لا غریب په کې انډیوال کړی تام داسې نه زما په خبرو باور راځي او نه پې عمل کوي راځه لالا دلته څه د پاره راوستل د ملګرو به دې اوس دلته معلومات وشي د هغه ملګرو چې ته پې نازېږي چې یو د پلانکي زوی دی او بل د بلتستانکي زوی دی اوس به یو یو ته وار په وار زنګ ووهي او ورته ووایه چې ما په ګاډي باندې کس وهلی دی او په ډاله کې پروت دی او مړ دی اوس ګورم چې ستا ملګري تا ته راځي او که نه زنګ ورته ووه سمه ده السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چل دی جوړ په خیر کلاری د صحت ښه دی خیر اوسې ته لاړې پسې لاړې هلته مرګري درونټه کې په انتظار ته پرېږده یار ما په موټر باندې کس والی دی او مړ دی په ډاله کې اوس پروت دی زر ځان راورسوه هلو هلو آواز دې نه راځي هلو آواز دې نه راځي څنګه اوس دې آواز نه وتل لکه چې د بام سر ته مخېږي که نه په تکلیف کې دې بیا ملګري ته آواز نه ورځي او بیا داسې ملګرو ته ابل ته دې زنګ ووه وکیل صاحب زوی ته چې اوسه وایه هغه درته تاسو له کومې شمېرې سره چې اړیکه ټینګه کړې ده د هغې ټېلیفون بند یې مهرباني وکړئ وروسته کوشش وکړئ بند دی که نه دې ټیم کې بندېږي اوس ابل ته زنګ ووه کابل کې چې پلازې دي هغې ته زنګ ووه څه وایي ملګري دي السلام علیکم جوړ په خیر کلاری ده یار ما دلته په موټر باندې یو نفر ووه او مړ شو اوس په ډاله کې پروت ته زر ځان راورسوه کابل ته لاړې لا
هم کابل ته ورسېدل. اوس پوری تا ته په تمه وو چې ډورونټه کې پروګرام دی راځه. اوس ټول کابل ته ورسېدل. دا اوس دا هغه ملګري چې مالدار وو د وکیلان زامن وو. اوس په سخته کې د یو ده ته راشي که نه؟ اوس زه خپل ملګري ته زنګ وایم، هغه غریب ته چې ته ورپسې ریشخند وایې. السلام علیکم. مننه شکر خیر مهرباني. چیرته په خیر؟ ولاوز کار نه راغلم کور کې ما. دلته ما ډیرین روډ سره مې موټر باندې یو نفر وواله او مړ شو. په ډاله کې مې اچولې دي غاړې ته ولاړې ما. لږ زر راشه. ښه. هلو هلو. دا دی نو ستا غیرتي ملګری چې ته پرې نازېږي. چې پاخور دې لوی شي که نه، غاښ یې مه ګوره، زه یې پېژنم. صبر وکړه، حتی به ولې. وګوره را روان دی، ته داسې وکړه، ته دلته پټ شه. دلته په ګاډي په ګاډي موټر باندې مې نفر وواله، په ډاله کې پروت دی، نه پوهېږم چې څه چل وکړم. ته هېڅ تشویش مه کوه، ځکه چې که ما دولت ګیر کړي نو ته ما خلاصولی شي، او که تا ګیر کړي زه غریب سړی یم تا نه شم خلاصولی. ته دا بایسکل واخله او ځه، زه پوه شم او مړی پوه شو او ګاډی پوه. ودیکته زما ملګرتیا. یو ملګری وساته خو نری وساته، بېغیرته نه. داسې ملګرتیا وکړه چې کله سل نفره ستا دښمنان ستا مخې ته راشي، دا یو ملګری تا سره ګپ وګ ولاړ. سل ملګري وساتې خو چې یو دښمن ستا مخې ته راشي، نو دا سل درنه مخ واړې یا درنه شاته روانې، هغې صف بې شکه هغوی به مالدار وي، هغوی سره به ګاډي، هغوی سره به بیسي. زما ملګری په سایکل پاپړ خرڅوي، خو دا ماته د لکونو روپو ارزښت لري، ځکه چې په سخته کې ما سره صحیح ده که نه؟ اوله ګاډی، هغه والا پیسې او هغه دې ملګري. ښه وروره، دا په ما معلومات و، که خپل ورور ته دې یو مثال ورکوو. نه قربان دې شم، په تا مې معلومات نه کوو، صرف خپل ورور ته مې دا مثال ورکوو چې داسې یو چا سره ملګرتیا وکړئ چې په سخته کې هم په کار راشي. خو واده ښادۍ کې خو هر څوک راځي، پردي هم درته راځي، چې څوک دې په سخته کې راشي هغه اصلي ملګري لکه ستا غوندې. ته چې زوکې